یونیسف یا صندوق حمایت از کودکان سازمان ملل متحد در واکنش به شهادت 9 کودک در عملات رژیم نظامی پاکستان گفته است که کودکان نباید هدف قرار داده شود. این نهاد در پیام نوشته است که کودکان باید هدف قرار داده نشود و از حفظ کودکان درخواست کرده است. این اداره بین المللی با خانواده های قربانیان کودکان که در حملات شب دوشنبه هفته روان در عملات رژیم نظامی پاکستان هدف قرار داده شده بود غم شریکی کرده است. مولوی ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی این حملات را تقبیح کرده بود و گفته بود که این عمل نقض حریم افغانستان و خلاف تمام معیارهای بین المللی است. برای بحث بیشتر در این رابطه آقای زرغونشاه شینواری آگاه مسائل سیاسی با ما هستند. سلام بر شما شینواری صاحب، وقتتان بخیر. چرا رژیم نظامی پاکستان خانه های افراد عام را هدف قرار می دهد؟ تشکر از شما و سلام و احترام خدا و توسط شما و هموطنان خود و همچنان با کارکنان و مسئولان تلویزیون ژندون تقدیم می کنیم. د پاکستان لطرف د افغانستان خاور باندې بمباري او بیا په دې وروستۍ بمبارۍ کې د افغاني ماشومانو او ښځو وژل دا که د یوې بشري او عاطفي موضوع په توګه باندې موږ او تاسو مطالعه کړو نو د افغانانو په صفت باندې د خواخوږۍ د غم د درد مسله ده په بین المللي سویه باندې د بشر په مقابل کې د جنایت مسله ده. مګر متاسفانه د پاکستان پوځ چې دی هغه د خپل جوړښت وخت نه را په دې خوا په دې 70 کلونو کې که تاسو وګورئ دو په بنګال کې دو په بلوچستان کې دو په افغانستان کې دو په ایران کې دو په مرکزی اسیا کې اصلا د زرګونو حتی سلګونو زرو انسانانو قاتلین دي. رابو شو دیتا چې د افغانستان او پاکستان ژورو اختلافات او مشکلاتو ته په کاتو باندې زه فکر کوم تر هغه وخت پورې چې د افغانستان په خپل د یو ښه قوي تخنیک قوي پوځ او غښتلي پیاوړي مرکزی حکومت چې هغه د ولسي او ملي ملاتړ نه برخمني د هغې څښتن شوی او داسې حکومت جوړ شوی دی پاکستان به په افغانستان باندې دا بمبارۍ کوي. تاسو چې دوی مسؤل زه په دې ارتباط باندې دا چې د پاکستان د پوځ سره یوازې افغان ولس یا افغانان په مشکلاتو نه دي اخته. تاسو فکر وکړئ دو په دې تیر یو کال کې په بنگلاديش کې د پوځ نارامي او ناکراری جوړ کړه. هغه بنگلاديش چې نورمال او اقتصاد لرونکی ګوره هغه د فقر او بدبختی خاطر روان کړی دی. تاسو بیا وګورئ تقریبا 100 میاشتې مخکې دو د هندوستان سره په جګړه باندې اخته. تاسو ورته پام وو چې د اسرائیل او د ایران په جګړه کې دو د اسرائیل لپاره دلالي وکړه او تاسو ورته پام دی چې د هغې وخت نه را په دې خوا چې افغانستان کې د اسلامي امارت راغلی دی دو مسلسل په افغانستان کې مداخلې کوي. دا جنگ دا پوځ په بنیادي لحاظ باندې د دې لپاره جوړ شوی دی چې د بهرني جنگونه د نوري دنیا نه په ټیکه باندې واخلي او هغه راوړي په دې منطقه کې د هغې جګړو دلالي وکړه او مزدوري وکړه. موږ او تاسو به دا تر هغې وخته پورې د دې مشکل سره مخ یو تر څو پورې چې افغانستان سره د زور په مقابل کې د زور د کارولو توان نه پیدا شوی. بله شینواری صاحب، آیا هدف قرار دادن اطفال، زنان و کودکان و یا هم افراد ملکی در اصول جنگ شامل است؟ ګوره بیبي اصلا تاسو چې پام وکړئ تاسو په دې خبرونو کې وې او په دې نورو تلویزیونی شبکو کې حتی ما په دې غربي رسنیو کې هم دا واورېدل چې دغه بشري جنایتونه چې دي دا په خپله درجې لري. مثلا دا هم یو بشري جنایت دی چې په جګړه کې یو عسکر ونیول شي او هغه ووژل شي. دا هم یو بشري جنایت دی چې په یو جګړه روانه سیمه کې اصلا ملکی خلک ووژل شي. مګر د بشري جنایت هغه ستر او لوړه او هغه د غټې ګناه کچه چې ده هغه دا ده چې تاسو په جنگي یا غیر جنگي سیمه کې تاسو په ښځو او
مانو باندې تیری وکړي، د هغو ژوند، حیا او د هغو عزت او پت ته تاوان ورسیږي. دا که چېرته د افغانستان د حکومت سره او د افغانستان د ملت سره د دې توان او شرایط او دا باید پیدا کا. دغه پیښه چې دو په ګوربزو کې دغه د ولایت خان په کور کې کړې ده، دا په بین المللي سویه باندې که یو ځواکمن دولت او ملت وای په دغه 9 کسو یوې ښځې او 9 ماشومانو باندې دغه د پاکستان پوځي رژیم یو نړیوالې محکمې ته کشفېدی شي. دا یو جنایت دی. دا زه فکر کوم د ملګرو ملتونو مؤسسې غندلی، کنی غندلی ساوه بکی، د بشر د حقوقو ارګانونو به غندلی. هر با ضمیره او با وجدانه انسان چې دی دو فرضاً کولی شو په هماغه ساحه کې، زه هغه ساحه کې بلد یم، ما د شوروي اتحاد د جهاد په وخت کې هغې سیمو کې ډېر تګ راتګ کړی دی، زه بلد یم چې دو کوم ځای کې دا بمونه غورځولي دي. د هماغې ساحې سره تقریبا 150 الا 100 متره ساحه کې د افغانستان د پوځي قطعاتو مورچه او سنگر الته پروت دی. دو ګوره هغه ایستلی راغلی، کله ایستلی. آقای شینواری، یونیسف یا صندوق حمایت از کودکان سازمان ملل متحد هدف قرار دادن افراد ملکی را بالخصوص زنان و کودکان تقبیح میکنه و تقبیح کردن این نهاد بین المللی به چی معناست؟ اصلا د یو دموکراتیک ولسی او ملي حکومت لپاره د ملګرو ملتونو د یو اړوند ارګان لکه یونیسف چې تاسو وایي یا د بشر د حقوقو اړوند کمیټې وایي، د یو دموکراتیک ملي او ولسی حکومت لپاره دغه تخبیه کول او غندل چې دي دا په اخلاقي لحاظ باندې یو جرم دی او دا په دوه باندې جرم ثابت دی. یعنی د یو نورمال عادي دولت لپاره دا یو ډیره بده پیښه ده، مګر د داسې یو رژیم لپاره چې هغه د پاکستان د 250 میلیونه خلکو مستقیمي رای غلا کړي، هغه غلاګانو باندې کودتا وکړه، د هغه انتخابي صدر اعظم چې هغه زندان کې واچاو، د هغه ملک د عدلیې د قضا د هغه ملک د قوانینو د دې ټولو صلاحیتونه راواخست په یو فرد پورې وتړل. په داسې ملک کې د زمونږ او تاسو د لسو یا 9 ماشومانو وژل چې دي د دغسې یو دیکتاتور او فاشیست رژیم لپاره اصلا دوه توته اهمیت هم نه لري. زه تاسو ته دا وایم، تاسو به دا معلومات دو د په دغه تیرو 4-5 کلو کې په خیبر پختونخوا او په بلوچستان ایالت کې شاوخوا 15,000 افغانانه او بلوچستان دو ورکړي دي چې تر اوسه پورې د هغو مړی او ژوندی نه دی معلوم. اوس نو فکر وکړه یو مستبد نظام لپاره اخلاقی اصول او اخلاقی سرحدونه او بریدونه څه اهمیت لري؟ زه فکر کوم دا به د دو لپاره دو تا اهمیت هم نه لري. آقای شینواری، یونیسف که خودش یک نهاد بین المللی است، آیا مظلوم بودن افغانها را به جهان خواهد رساند؟ دا مسله ډیره مهمه ده او دا تاسو ډیر ښه سوال وکړ. یو یونیسف چې دی هغه اخلاقی او بشري مسؤلیت لري. بله تاسو د سوال ځواب په مقابل کې زه دا وایم چې هغه لکه څنګه چې اعلان کړی، دا اعلان د بین المللي قوانینو په اساس باندې په ټولو هغه رسنیو کې چې د ملګرو ملتونو مؤسسه ورته لاسرسی لري هغه کې نشریږي او خلک چې دي هغه ګوري. یو دا مسله ده. یو د دې مسلې چې یونیسف دا کار کړی دی، موږ او تاسو څنګه کولی شو د یونیسف دا غندنه یا د تطبیق کول چې دي دا تشریح کړو، انکشاف ورته ورکړو، پرمختګ ورته ورکړو او د دغه معضلې نه یوه ستره معضله جوړه کړو. دا په دې پورې اړه لري. زما عرض دا دی چې د افغانستان د حکومت د بهرنیو چارو وزارت دی دوه کاره وکړه. یو دی په کابل کې هغه سفیران او د بشري او حقوقي ارګانونو استازي چې هغلته کار کوي هغو دې راوغواړي او د دغې غمیزې د دغې ترخې غمیزې مستند مصور اسناد چې دي دا د هغو ته وړاندې کړه چې تر څو هغو
دې کې داسې ملکونه شته لکه روسیه او چین چې د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې غړیتوب لري چې د هغو لاسته د امنیت اسناد ورشي، هغو د ملګرو ملتونو په مؤسسه کې دا طرحه کوي. بل پیشنهاد زما دا دی چې د افغانستان د اطلاعات او کلتور وزارت، ګوره تاسو د یو ژورنالیست د یو خبرنګار په توګه باندې زه ډېر خوشاله یم چې تاسو دلته یاست او دا خبرې کوئ. تاسو د پاکستان مطبوعات، تلویزیونونه او رسنۍ تعقیب کړئ، 240 ساعت افغانستان باندې بمباریم کړي، منکرم دي، اما د افغانستان پر ضد باندې تبلیغات کوي. د افغانستان د اطلاعات او کلتور وزارت او خصوصا دغه سي ټلویزیونی شبکې لکه تاسو، شمشاد یا نور، طلوع نیوز، آلته چې نوري، ماته معلومات نشته دی، دو کې فعال مسلکی خبرنګاران را پیدا کا، هغه په دغه مسایلو باندې د پاکستان په مقابل کې هم دغه یو مطبوعاتي جګړه پر مخ باندې ویسي، لکه څنګه چې د پاکستان حکومت د افغانستان د ملت او حکومت په مقابل کې. بله آقای شینواری، فکر میکنید چگونه باید صدای افغانها به محاکم بین المللی رسانده شود تا بتوانه از این عمل رژیم نظامی پاکستان به شکل مستقل بررسی شود؟ که فرضاً زه په کابل کې وای واک او اختیار را سره وای، دومره شرایط را سره وای، ما به داسې کړي وای چې اول به ما دغه د ګربزو په سیمه کې چې دغه غمیزه شوې ده د دې یو مستند ویډیو فلم چې دی هغه به ما برابر کړی وای، بیا به ما دا د ټولو کور ډیپلوماټیکو مؤسساتو سفارتونو سره کړی وای، بیا به ما د افغانستان د کابل پوهنتون د حقوقو د پوهنځي د استادانو او حقوقي ارګانونو په همکارۍ باندې په دې اړوند باندې یو حقوقي کانفرنس کابل کې رابللی وای او په دغه موضوع باندې به بحث شوی وای چې دغه 9 کسو ماشومانو او ښځو ګناه شوه دا څه شی و او دا په حقوقي لحاظ باندې د نړیوالو حقوقو له نظره، د بشري حقوقو له نظره دا څومره یو غټ جنایت دی او دا باید کوم ځای ته راجع شي. یعنی که موږ کې توانمندي وي، ما مخکې دا خبره وکړه، که موږ کې توانمندي موږ او تاسو د دغه یوې ښځې او 9 ماشومانو په سر باندې دغه د پاکستان دیکتاتور نظام چې دی دا محکمې ته کش کولی شو. بله آقای شینواری، روز گذشته سرپرست یونما در افغانستان با وزیر امور خارجه دیدار نموده است و در مورد حملات هم نگران کننده حملات خوانده. این نگرانی سرپرست یونما به چی معناست؟ یونما دفتر چې دی هغه په کابل کې د ملګرو ملتونو د مؤسسې مستقیم استازیتوب کوي. بله په دې اساس باندې دا د ملګرو ملتونو د مؤسسې لخوا نه په حقیقت کې په افغانستان او په دې ښځو او ماشومانو باندې د دوه بمبارۍ د ملګرو ملتونو د مؤسسې لخوا نه چې یونما دا تطبیق کړې ده او غندنې ده، دا د هغو استازیتوب کوي او دا ښه کار شوی دی. دا د یونما وظیفه هم ده څه وخت چې دا په افغانستان کې کار کوي او یونما او د ملتونو استازیتوب کوي، که هغه د افغانستان د حکومت اړخي، که هغه د افغانستان د حکومت مخالف اړخي، هغه چې د بشري هغه مسلمو حقوقو نه انحراف کوي یا هغه حقوق تر خپل لاندې کوي، دا د یونما وظیفه ده چې دا کار وکړي. زما په عقیده باندې یونما چې دا کار کړی دی دا ښه دی، مګر د یونما دفتر او دوته باید د افغانستان هغه حقوقي او سیاسي ارګانونه دا په غوږ کې واچي یا داسې تشویق چې دغه قضیه یوازې عاطفي لحاظ باندې ونه څېړي، د دې قضیې هغه بشري اړخ او جنایي اړخ چې دی هغې کې هم باید یونما ځان راداشت. بله آقای شینواری، چرا اکنون هم برخی از سازمان هایی که دعوای حقوق بشری میکنند در برابر این عمل رژیم نظامی پاکستان خاموشی اختیار کردند؟ دا خو دوه علتونه لري. یو علت دا دی چې د اوسنۍ نړۍ کې نړیوال مناسبات چې کوم دي دا په د ملګرو ملتونو د منشور یا د حق او عدالت یا د برابرۍ او انصاف یا د سولې کې د ګډ ژوند کوم اصول چې د دویم جهاني جنګ نه وروسته د ملګرو ملتونو مؤسسې په بین المللي روابطو او ګډ ژوند لپاره طرحه کړي. اوسنۍ نړۍ کې چې دا موږ او تاسو کوم ژوند کوو، اوسنۍ نړۍ په هغې مناسباتو او اصولو باندې نه ده روانه. بله
یو دا مسله چې په دې اساس باندې هر څوک چې زوروري هغه برخه اخلي، چې کمزوري هغه د میدان نه وباسي. بل مسله دا ده چې اصلا منګه په ډیپلوماټیک محرومیت باندې اخته هیواد یو، یعنی افغانستان په د نړیواله کچه باندې د ډیپلوماټیک محرومیت سره لاس او ګریوان دی. کومنګه په آزاد نړۍ کې مثلا کومنګه د ملګرو ملتونو په مؤسسه کې خپل استازی لرو دی، مثلا کومنګه په اسلامي هیوادو کانفرنس کې فعال وای، مثلا کومنګه د اروپאי اتحادیه، امریکا متحده ایالات، روسیه او چین د دولتونو سره فعال ډیپلوماټیک روابط لرو دی، او موږ هغه ساحو کې فعال سفارتخانه او سیاسيون درلودای چې په خوا مو درلودل د فرزند د شهید داود خان په وخت کې یا وروسته د غینه زمونږ دغه ډیپلوماټانو سفیرانو دغه قضیه چې و د هغه هیوادو د حقوقي اورګانونو سره په منځ کې اچوله، او حقوقي اورګانونو ته مستند اسناد وړاندې کول چې تاسو وګورئ دغه یو کلی دی، دغه سي غربت کې ژوند کوي، دغه خزي میړه چې د ماشومان وژل شوی دي، د دې خزي میړه په متحده عربي اماراتو کې مزدوري کوي، دا هلته مزدور دی، یا به نن راغلی یا به پرون راغلی دی کورته. دغه اسناد چې حقوقي ورګانونو ته وړاندې شوي وای او افغانستان د دې ډیپلوماټیک محرومیت سره نه وای اخته، تاسو به وګورئ پاکستان د افغانستان په خاوره باریم کړي، د افغانستان خلک هم وایي د افغانستان حریم چې دی هغه باندې تجاوز کړی، د افغانستان حاکمیت او خاوره هم نفي کړي. دا پاکستان به داسې چالاکي کوي چې دوی بیا راپاڅېږي په اسلام آباد کې به سفیران راغواړي یا په نور ځایونو کې به غونډې جوړي چې موږ له ترهګرۍ او تروریزم ښکاري. هغه چې کوي ولې موږ نه کوو چې موږ حق په جانب میو او خلک خبره موري، ولې موږ سره دا توان نشته دی چې دغه خزو او ماشومانو انځورونه ویني فلمونه دا واخلو او د نړۍ حقوقي ورګانونو سره شریکو. دا مسئله هم پکې شامله. آقای شینواری، پس افغان ها چگونه صدای خود را به سازمان ها و محاکم بین المللی برسانند تا از این حملات باید جلوگیری صورت گیره؟ اوس پښتو کې یو متل دی وایي توره هغه توره ده چې په لاس نه راغله. بله. اوس موږ تاسو هغه تیوري باندې چې ما مخکې بحث وکړ چې سفارتونه وای، حقوقي ورګانونه وای، ملګرو ملتونو کې استازی وای، رسمیت وای، هغه مسله خو اوس په دې وخت کې سمدستي نه کیږي. اوس چې موږ او تاسو کولای شو هغه دا دی چې دغه د افغانستان تلویزیونونه، د افغانستان رسنۍ، د افغانستان مطبوعات او د افغانستان نشرات چې په دې کې هوښیار مسلکي خلک کار کوي، پوه خلک کار کوي، دا د خپل تلویزیون، د خپل خبر، د خپل رسنۍ، د خپل پاڼې، د خپل ایکس ارشای چې مطبوعات انځوریز او غیر انځوریز مطبوعات او نشرات د دوه په واک کې دي، دوه باید ډیرو احساساتو باندې نه، زه اکثره متاسفانه زه دا خبره کوم، اکثره د ټلویزیونونو کې ګورم دوه د پاکستان د ټلویزیونونو غونډې کنځلې چې دې زمونږ او تاسو په درد باندې نه خوري. موږ باید داسې معقول ژورنالیستان، خبرنګاران، حقوقدانان ولرو چې هغه د نړیوال ژبه باندې په نړیوال مروج منطق باندې اصلا دنیا خلکو ته د خپل مظلومیت او محرومیت ورسولی شي. دغه زمونږ او تاسو وظیفه او تاسو باید. آقای شینواری، وضعیت فعلی بحرانی در پاکستان شما چگونه ارزیابی میکنین؟ دا خبره ډیره مهمه خبره ده. اصلا ما غوښتل چې مخکې وایم خو چې تاسو دا سوال وکړ، دغه بحران چې اوس په پاکستان کې روان دی موږ باید متوجه اوسو او د افغانستان حکومت متوجه اوسي چې دا یوازې داسې نه ده چې دا موږ او تاسو انګورو. هغه پښتو کې یو متل دی وایي د لمدو خټو لږ اوبه داروي. موږ او تاسو یو کمزوری هیواد یو فکر کوو چې دا ټوله ډرامه چې پاکستان روانه کړې ده دا زموږ په خلاف روانه کړې. نه داسې نه ده، موږ د دې ډرامې یوه برخه یو. اصلا د پاکستان پوځ چې دی هغه په خپل داخل کې د 250 میلیونه پاکستانی عوامو سره لاس و ګریوان دی. بله. د پاکستان پوځ د پاکستان د یو ډیر مقتدر سیاسي ګوند چې هغه ته تحریک انصاف وایي د هغه د مستقیم جنگ سره لاس و ګریوان دی. د پاکستان په بلوچستان کې د بلوچو د ازادۍ غوښتونکو
د نهضت سره په جګړه باندې اخته دی. د پاکستان پوځ خیبر پختونخوا کې اصلا د خیبر پختونخوا د ټولو عوامو خلکو پاکستانی طالبانو او نورو ډلو سره په جنگ باندې اخته دی. د پاکستان پوځ د یو داسې اقتصادي بحران سره مخ دی چې هغه بحران کې چې د امریکا د متحده ایالاتو لخوا د پیسو نړیوال صندوق او بین المللي بانکونو ته د ملامتونکو پورونو اجازه نه. پاکستان په دغه 2015 کال کې سقوط کاوه که د نړیوال پورونه دوه تنوي ورکړل شوي. داسې ده چې پاکستان د تجزیه د یو خطر سره مخ دی. تاسو به د 4-5 ورځې مخکې اغلب ګومان فکر کوم چې د هند دفاع وزیر چې هغه وویل چې دا د سند ایالت چې دی دا په تاریخي او کلتوري لحاظ باندې د هندوستان د خاورې یوه برخه ده. بله دا پاکستان د دغسې تجزیه د یو خطر سره مخ دی. پاکستان باندې داسې حالت شوی لکه هغه ځنکدن کې چې سړی خپې او لاسونه وهي. دو په دغسې بد حالت کې اخته دي. زما خدای پاک نه زما سوال دا دی او د افغانستان اسلامي امارت او د افغانستان د خلکو نه هیله دا ده چې دو په پاکستان کې د داسې یو ستر تاریخي تحول لپاره افغانان ځان آماده کړه چې بیا هم داسې نشي چې موږ په ښه ورځ او ښه ویش کې بې برخې پاتې شو. آقای شینواری، فکر میکنین که تنش‌های ایجاد شده میان کابل و اسلام آباد از سوی رژیم نظامی پاکستان به عدم مسئولیت پذیری ناکامی‌های داخلی کشورشان است؟ اصلا دې کې دوه مسئلې دي. یو خو داسې دي چې ما ته دا معلومات فکس چې د هغه وخت نه را په دې خوا چې افغانستان کې 1950 کال کې د ثور کودتا وشو، بیا د شورویان راغله، بیا د مهاجرینو سلسله شروع شو، هلته 15 میلیونه مهاجر لاړه، بیا د تنظیمونه ISI جوړ کړه. دو د هغې وخت نه را په دې خوا خدای شاهدیان دی امارت هم چې راغی، هغه د مجاهدین حکومت هم چې راغی، دغه د ناتو د یرغل حکومت هم چې دو افغانستان ته د ملت ته د یو ملت په سترګه نه ګوري او انسانانو ته د دویم لاس انسانانو په نظر باندې ګوري. بله افغانستان اسلامي امارت چې دو ته دا برید او کرخه کېښوده چې نه موږ دویم لاس انسانان یو او نه موږ یو غلام ملت یو، موږ یو غوښتونکی ملت هم یو، خپلواکۍ غوښتونکي انسانان هم یو. دغه خبره چې اوس پاکستانیان که تاسو د پاکستان د دې تیرې یوې نیمې میاشتې ډیپلوماسۍ او سیاست ته پام کړی، پښتو کې دې ته ګرمول او وهل دواړه وایي. تاسو چې وګورئ یو خوا نه غورې او درمبې وهي چې دا د درغلو نه خلاصېږو، بل خوا ته شامل دی کوي دو د اقتصادي او سیاسي مشکلاتو سره اخته دي. زه فکر کوم پاکستان چې اول کم سوچ کړی د افغانستان اسلامي امارت او اوسني حکومت ته چې دا به زمونږ داسې لاسپوڅ وي لکه هغه پخواني چې وو، هغه سوچ د دو اوس د بدلېدو په حالت کې دی. زه دې ته زیات بدبین نه یم، خوشبین یم چې داسې وخت به راشي چې د افغانستان د اسلامي امارت سره به دو مخامخ د مشکلاتو د حل لپاره د مساوي حقوقو په توګه د دوو مساوي مستقلو دولتو په توګه کینی او خبرې ورسره. آقای شینواری، اگر کوتاه پاسخ بدین که اکنون رژیم نظامی پاکستان با چی چالش ها روبرو هستند؟ د پاکستان داخلي د پاکستان حکومت د څو مهمو ستونزو یا چالشونو سره مخ دی. یو د ډیر زورور اقتصادي بحران، بل د دولت په منځ کې د پاکستان د دولت په منځ کې فساد، بل د ملکی حکومت ختمېدل او هغلته د ملکی صلاحیتونه د پارلمان د لارې نه په غیر دیموکراتیکه بڼه باندې پوځ ته انتقالول، بل په خیبر پختونخوا کې د تحریک انصاف د حکومت شتوالی او د دې حکومت فاصله د پاکستان د مرکزی حکومت سره، بل په خیبر پختونخوا کې د ټول د پاکستان د پوځ د مخالفو وسلوالو او سیاسي ډلو شتون دی، بل د بلوچستان په ایالت کې اصلا د بلوچ آزادۍ غوښتونکو غورځنګونو قویوالی او مضبوطوالی دی، او بل په نړیواله کچه باندې د پاکستان باندې د ترهګرۍ او تروریزم د اډې په توګه باندې کشکې چې افغانستان حکومت سره دا توانمندي او دا شرایط وای چې دو په دغه وخت کې هغه نظامی مرکزونه چې دو د سپین غره نه اخوا
چې دو په باجوړ کې اخواته، چې دو په زازیب کې اخواته، چې دو په وزیرستان او آزاد مورچه کې اخواته، چې دو په بارامچه کې د هغه لپاره جوړ کړي، د ترهګرو لپاره جوړ کړي او روسیا د هغه مرکزونو فلمونه او اسناد راخستي وي او دنیا ته خودلی وي. دغه د پاکستان لپاره زما په خپل عقیده هغه مهم ګواښونه او چالشونه دي چې تاسو د هغې پوښتنه وکړئ. سپاس از شما آقای شینواری، وقتتان بخیر. تشکر از شما. خداحافظ. ادامه خبرها پس از وقفه کوتاه.